په پاکستان کې څنګه ولې ګډوډي شروع شوه او د کورنیو چارو وزیر یې ولې استعفا کړې ده؟ د افغان نیوز قدرمن لیدونکو پر ازوزیات هم دلته سره وګورئ. د پاکستان د کورنیو چارو سرپرست وزیر له خپلې دندې استعفا کړې ده. د پاکستان د لنډمهاله حکومت د کورنیو چارو سرپرست وزیر له خپلې دندې استعفا کړې ده. د جیو تلویزیون د راپور له مخې د پاکستان د کورنیو چارو سرپرست وزیر استعفا پرون د دغه هیواد سرپرست لومړی وزیر انوار الحق کاکړ ته منلې ده. سرپرست بوکټکی د افغان کډوالو د ایستلو پلوی او د دې پلان یو طرح و. هغه له تېر اکتوبر راهیسې له 400,000 ډیرو افغانانو په ایستلو کې مهم رول درلود. جیو نیوز د خپلو سرچینو په حواله لیکلي چې بوکټی د دسمبر په 14 خپل استعفا لومړی وزیر کاکړ ته وړاندې کړې وه، خو هغه پرون منلې ده. راپور کې راغلی چې سرپرست بوکټی د شخصي دلایلو له امله استعفا کړې ده، خو اکسپریس نیوز رسنیو بیا ویلي چې بوکټی په ټاکنو کې د ګډون په موخه استعفا کړې او د مسلم لیگ ګوند له ادرسه په ټاکنو کې برخه اخلي. بلخوا ځینې پاکستانی رسنۍ لیکلي چې د پاکستان د ټاکنو کمیسون لخوا د ټاکنو د مهال ویش له اعلان سره سم د کابینې یو شمیر سرپرستو وزیرانو له خپلو دندو استعفا کړې تر څو په ټاکنو کې ګډون وکړي.